قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. درود شریف ہوا ہے. دادا سورۃ نساء آیت نمبر 60 تے بدے ٹول رکو کے یو پیر بیا یو خبر تا ڈیر زیاتا اشارہ نہ بلکہ صراحت تے غدا دے چے دے خبر تا ٹول خلق تیار دی چے منز بکو روجی بنیسو او خکارون بکو بسا چاہتا با کنزل نہ کہو دے تٹول تیار دے او کہ جگڑ راگ لنو فیصلہ با دا خدای پا قانون کہو کہ پا انگریزی قانون بے کہو دے تا سوک نہیں تیار. یعنی جی پا کم سیز کے بیا دنیای نقصانی بندتا نو آگے کے بیا نہیں تیار تسبو اڑو لو تا خورتا دے تیار دے. او چې کم سڑے دا اللہ دا قانون او د شریعت د فیصله نه او د خدای د پیغمبر د فیصله نه علاوه په بل څه شیز باندې فیصله کوي نو هغه ته دلته منافق ویلی شوی دی. دا دې هسې دعوه کوي چې زه ایمان والی یم. کم د ایمان هغه ټول معیار په مانځه کې خو نه دی. مونځ په ایمان کې دی، ایمان په مانځه کې نه دی. نو دا دلته هغه خلکو باندې رد دی چې هغې د دې خبره اقرار کوو چې ستا ته څه نازل شوي دي نو مونږ په هغې هم ایمان لرو، او ستا نه چې کوم مخکې څه نازل شوي دي کتابونه په هغې هم ایمان لرو. د ایمان اقرار کوي، خو یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، چې کله جګړه راشي نو فیصله په طاغوت کوي، بیا پتا نه کوي. او قد امروا ان یکفروا به، او دې ته دا حکم شوی دی چې د طاغوت نه مګوره انکار کوي. هر غیر الله، هر د الله نه ما سوا، هر هغه قوت چې هغه د الله د قانون نه خلاف فیصله کوي او خپل د حاکمیت اعلان کوي نو هغه طاغوت دی. اپا هر زمانه کې چې هر سو کی، په یو زمانه کې طاغوت فرعون د الله سره ډغره والا، او د نن زمانه طاغوت امریکا ده. د نن نه سمو د مخکې طاغوت هغه برطانوي راجو په ټوله دنیا وای چې زمونږ په هغه کې نور نه غورو کېږي که نه. نو دا طواغیت چې دي، نو د دې نه د انکار کولو ویلي شوي دي چې د دې نه به انکار کوي. وقد امروا ان یکفروا به، ایمان والو ته خدا ویلي شوي دي چې تاسو به د طاغوت نه انکار کوي. نو دا څنګه ستاسو ایمان دی چې په مونځ او دس کې مسلمانان یا او د فیصلې دپاره طاغوت لځه؟ د دې لنډ مثال چې دی نو هغه د ټول عالم اسلام حکمرانان دي. او بیا په انفرادي سطح مونږ یو، په انفرادي سطح مونږ یو، په اجتماعي سطح حکمرانان دي، د ټولې دنیا حکمرانان. مودی نه خو مونږ ګیله نه شو کولی که نه، که نه د هغه نه هم ګیله کوو.
اخو دے کافر مشرک کنا او گیلہ خوبا دا خادم الحرمین شریفین نہ کہے کنا چے شاپنگ پلازی ہلتا کلو دی کا بندی دے اس کلو دی بازارو نہ کلو دی دکانو نہ کلو دی سودا گانے خرسی گی خرسی چڑی رہوتے دی پارکو نہ کلو دی تردے چاہ کمی سانی مانگانی جھکڑی ہم کلو دی حرم بند دے طواف نہ شکو لے نو دا دا تواغی تو اگا زور دے پاگی بانی او غیری گی تے انور سے چل نہ دے خود دیتے غالبن چم دے غکی و تدا ویلی دے چکہ دنیا کے کرونا بیا سیوا شن دا بستا سولا سا سیوا شوی لگا چی خلق بزی و دا دے کہ بتواب کیو راجمو کی گی و بیا بخوری گی دنیا کے دا بستا سولا سای او اگی و تدا ویلی نشی یہ زمون ملک تے چی سکو اگا بکو دا سیوا تاگی نشی ویلی نو بس نو آیا تا ندی کتلی اگا خلقو تا یزعمون انہم آمنو بما انزل الیک داغی دا گمان دے چکن دی ایمان روڑے دے رام گمان تو ہے داغی دا خیال دے چکن منگا ایمان روڑے دے بے ما انزل الیہ کا پا آغا سبانے چی ستا تا نازل شوی دی وما انزل من قبل کا او پا آغا سچ استانا مخ کے نازل شوی دا خیال دے چکن منگ پا دی ایمان روڑے دے یریدون او ارادہ کئی ان یتحاکمو الی الطاغوت چی خپل فیصلہ طاغوت لوسی نو دا ہر زمانے خپل طاغوت تے نو دا دغه زمانے اغا خلق چے کمو دا ایمان دعوادارو او ایمان والا نا نو اغی خپل فیصلہ پا مشرکانو کولا پا یہودو کولا پا نورو خلقو کولا یو سڑیو او دا غنم کعب ابن اشرف نو اغا کعب ابن اشرف غٹ یہودیو او مہلک سڑیو نو دا دو تنو جگڑا شوا نو آگا یو دا ایمان دعوادارو ایمان والا نو دعوادار دا ایمانو ام دا گیتا منافق ہوئی چی ایمان والا نیو دعوی کئی او اغبال خالص وچ کافرو نو آگا یو چی کم دا ایمان دعوادارو نو آگا وی چی دا فیصلہ با پا کعب ابن اشرف کو حالانکہ اگر دا ایمان دعوی کولا او غبل وتا وین فیصلہ بابا پیغمبر پاک استاد او پیغمبر دے خدا دی وتا پیغمبر پل پیغمبر رقم فیصلہ نہ کہ لگا جی دا کو بے داخل جی دی مسلمان دے او کلمہ وی نو دی دم بیا مو شرم چے نہ دا خوری شاہ پر شرم نو میں اڑکئی نو راغ ل پیغمبر پاک لا فیصلہ وتا کہ خدا نو پیغمبر علیہ السلام دا یہودی پہ حق کے فیصلہ ہو لگا جی بحق خواہ ہو عدالت کے ہو مذہب تو نہیں سکھاتے عدالت کے ہو رشتہ داروں کو تو کہتے سی نو چبار ہوا تھا نہ دیوتا ہوئی چدا سے چل لے چی پیغمبر پاک کو فیصلہ اکڑا خدا سے وہ کچھ دا فیصلہ با منظورہ تھا ماتا جی ہاں چیغی کرے تھا بس منگ بکے سویلی چو خواہ سے کدا خبر ہم دے عمر فاروق تا پیش اکڑا نو عمر تا ادا دا مطلب ہو جی کہ عمر رضی اللہ عنہ مسلمانانو دا پا حق کے استغ دے نو دے تب دا مسئلہ اور پیش کو نو دوڑا دا اگر دروازے لے لڑا اگر چرو وہ ویدہ کا شان چل لے جی دماغ دا دا جکڑا کہ دا دینا لے حل کڑا اس آگا خبر نو نو اگر یہودی وہ توئی جی اس ام جی دا مسئلہ پہ غمار پاک لہوڑے واغی و پیرا حل کڑا اگر زمان حق کے فیصلہ اکڑا خو دوئی جی عمر بے دوبارہ پیسہ لکو ویخا غی پیسہ لکڑ دے وے آو کور تا لال او تور روڑا او آگا چے کم دا مسلمانے دعوہ دارو دا غنے سرو و سراغ جا پرے وطنہ دا جا وی سوک چے دا پیغمبر پاک نروس دو پبلا فیصلہ رزائی نو آگا دا پارا دا ماسر دا فیصلہ دا چے پیغمبر پاک کیوں پیرا فیصلہ اکڑا دا نروس دو سوک بلا فیصلہ کئی نو زب یا فیصلہ نکوم سڑے فیصلہ کوم نو داغ دا کور خلق و داغا آگا چا کم قام قبیلہ و خلق بے ہو کنا خوزا نو بس اگی ہوئے ما جوڑا کنا چا دا خو عمر دا ہوں سڑے ہو جو بے خیبے پدے اوچ پا موچے سڑے ملکا
نوغه فیصله راوړه. نو پیغمبر پاک ته دا آیتونه نازل شو وی دا خلق راضی تعالی دا دا کور دا خلق تعالی راضی او دی به اوس دا دعوه کوي چې مونږه دا عمر رضی اللہ عنہ دا فیصله د توفیق د پاره وړې و. توفیق مطلب د دو ډلو دغه راوستو په د پاره افهام او تفهیم چې ته خلق وي د موافقت د راوستو د پاره مونږ وی چې راځه راشه دې به داسې وکړي چې دا خبره مینځ لراشي. نو هغه سړی سپلای شو که دا کار عمر رضی اللہ عنہ بد کړی وی نو خامخا به پیغمبر پاک عمر رضی اللہ عنہ له دې زورونه ورکوله سزا به ورکوله وی ډېر دې ښه وکړو. ما نه وروسته بله فیصله به ملایي ځکه چې دنیایي نظام کې خو د خلکو فیصلو کې غلطي کیدی شي خو دا فیصله خو د پیغمبر فیصله دا په وحی باندې ده. او بیا ورپسې آیت کې وایي چې وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. پیغمبر خو مونږ رالیږلی د دې دپاره چې د هغه به اطاعت کېږي د الله په حکم او خو مونږ د دې دپاره رالیږلي چې خلک به د هغه مني. نو چې څوک یې نه مني نو خو کافر دی مسلمان نه دی. او بیا ورپسې یو عالمگیر سچائی بیان کړه څه ته خلک یونیورسل ٹروت وایي کنه چې فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینهم او ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. آیت نمبر 65. خدای پاک قسم خوری پیغمبر پاک ته وایي پیغمبر زما د ستا په رب قسمی چې کم سړی ستا په فیصله رضا نشي دا ایمان والا نه دی. چې کله ته فیصله وکړې او کم سړی ستا په فیصله باندې رضا نشه دا د ایمان خاوند نه دی. او بیا هغه رضا کیدل به هم داسې وي چې په هغې باندې به دې په زړه کې ګورې حرج نه محسوسوي. یو داسې رضا کیدل چې هغه بادلې ناخواست چې څه ته وایي که نه او چې بس ټیک ده ځنو داسې لکه لومې وته نه دی خو زه اوس مجبوري ده. نو دلې ناخواسته داسې به نه پړه کې به ګورې که چا هم حرج قدرې راوسته تنګي محسوس کړه چې د پیغمبر د فیصلې نه خوا دیخوا تنګي محسوس کړه. نو دا د سره مؤمن نه دی زما دی ستا په رب قسم وي او دا قسم خدای خوري چې ته فیصله وکړې او د هغې وروسته څوک بیا بل څه فیصله کوي او هغې باندې رضا کیږي نو دا مؤمن نه دی. د دې په رڼا کې به سړی څه ووایي چې په موجوده دور کې په اسلامي وطنونو کې چې کوم عدالتونه چلیږي او دوی د الله د قانون نه خلاف فیصله کوي نو د دې به څه حکم وي. او چې کله نو بس دې کې به سړی څه وایي چې کله یو وکیل ته 100% پته وي چې دا قاتل دی اما ته 100% پته ده چې دا قاتل دی خو دا ده چې د خپل فیس دپاره خو مقدمه اخلي ځکه چې بیا خو او 100% پته ده چې دا غل دی او کامیاب وکیل څه ته وایي. کامیاب وکیل خو هغې ته نه وایي چې هغه بېګناه ثابت کړي هغه چې قاتل بچ کړي کامیاب خو هغه ته وایي. او داسې سړی پکې اونخلي چې هغه د سره خبر نه ده سره او پکې اونخلي او بېګناه سړی او ګناهګار چې دی نو هغه صاف نکل جائے کامیاب خو هغې ته وایي چې کوم سړی بېګناه وي هغه بېګناه ثابت شي. نو دا څه کمال دی د دې په فن کې حالانکه د خدای پیغمبر فرمایلی دی چې په عدالت کې کچرې یو ګناهګار ته سزا ملو نشي نو دا زموږ دپاره دومره دغه خبره نه ده خیر دی خو چې بېګناه سړي ته سزا ملو نشي او هغه سزا خو به خامخا چا نه چاته ملاویږي. نو بس شهر ناپرسان دی نو بس دشته چا په مرای سمه شوه د پانسه هغه پټه چې پار چا ور برابر شو. نو دا غنه اس قسم بدلوان غشت
عمر رضي الله عنه. ألم تر إلى الذين آیا تا نه دي کتلي هغه خلکو ته یزعمون چې د هغوی دا ګمان دی انهم آمنو چې ګنې دي ایمان راوړی دی بما انزل الیک په هغه څه باندې چې څه نازل کړي شوي دي تا ته وما انزل من قبلک او په هغه څه باندې چې نازل کړي شوي دي ستا نه مخکې یریدون او دی اراده کوي ان یتحاکمو چې دی خپله فیصله اوسي الی الطاغوت طاغوت ته هر شی طاغوت دی د الله نه ماسوا هر شی طاغوت دی نو یو نظام هم طاغوت کیدی شي لکه امریکایی نظام یو طاغوت دی ایو شخصیت هم طاغوت کیدی شي لکه فرعون دی اوس ڈونلڈ ٹرمپ ته مونږ طاغوت نشو ویلی د هغې یو وجه ده دا خو د طاغوت نه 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 دا خو د ابلیس بچی دی خو شی دا دی چې د دې خو دا نظام طاغوتی دی که نه که د دې نه دې راکوس شي او بل کیناسته نو بیا هغه هم دغه شی دی دا خو د دې څه په یو فرد کې نه ده که نه چې کنې یو سړی شیطان دی هغه نظام شیطانی دی وقد امروا ان یکفروا به او دې ته حکم شوی دی چې دی به انکار کوي د دې نه د دې طاغوت نه به انکار کوي ویرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا او شیطان دا اراده کړی دی چې دی گمراه کی په لرې گمراه یې سره واذا قیل لهم تعالوا او هر کله چې دی ته وویلی شي چې تاسو راشئ الی ما انزل الله هغه څه طرف ته چې الله نازل کړی دی ویل الرسول او رسول طرف ته راشئ راشئ دې پیغمبر سره کینې رأیت المنافقین نو ته به ووینې دا منافقان یصدون عنک صدودا چې دی به تنبیږي ستا نه په تنبیدو سره منې کوي به پخپله به منې کیږي خلک به منې کوي تنبیږي به ام او تنبول به ام کوي دا سود ټکې چې دی دا په دواړو معنو کې استعمالیږي یعنې پخپله تنبیدل د یو څیز نه او بل ام منه کول نو خوی خو دقه دی فیضا جا فقی فیضا اسوابت هم مصیبت نو په سرنګ حال به وي په هغه وخت کې چې کله دې ته ورسېده یو مصیبت مصیبت دغه و چې سړی مړ شو بما قدمت ایدیهم په سبب د دې چې کوم کار د دې لاسونو کړو د دې د خپل لاس سړی مړ شو ثم جاءوک بیا دې تا له راغله یحلفون بالله او په الله یې قسمونه خوړل چې ان اردنا الا احسانا وتوفیقا مونږ خو اراده نه وکړې مګر د ښېګړې او د موافقت د راوستو مونږ خو دروغې اراده کوله عمر له چې تللي وو نو دا مونږ دروغې اراده کړې وه او د دې نه معلومیږي چې دا دو کسان به دواړه دو په دو به نو تللي نور به ورسره ومو د قام قبیلې خلک به ورسره وو او خدا نه چې هغې خو عمر ته بیا غږ نه شو کولی هغه خو به وي چې که ورته غږ کوو نو یو دوه څلور به راکړې نور هم وغوځوي دغه دی نو بیا په ګیله راغله اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم نو دا هغه خلق دی چې دی عالم دی الله پاک په هغه خبرو چې کوم د دې په زړونو کې پرتې دی فاعرض عنهم نو پس ته د دې نه اعراض وکړه د دې نه مخ وګرځوه غږ ورته مه کوه وعظهم او نصیحت ورته کوه وقل لهم في انفسهم قولا بليغا او دې ته په خپلو کې یو بلیغ خبره وکړه د بلیغ خبره دا مطلب دی چې داسې خبره چې هغه دی پوی کې په دې خبره چې ګوره د خدای د پیغمبر د فیصلې نه مخالفت هغه یو وکړه نو دغه نتیجه شوه اوس تاسو نور ځان له آخرت او دنیا دواړه آخرت مه تباه کوئ او دا مسله ده چې دا پیغمبر خو دنیا ته راغلی هم دې له دی چې د ده به اطاعت کیږي د نور در راتلو څه مقصد دی هم دا مقصد دی چې خلک به د ده منی وما ارسلنا من رسول موږ نه دی رالیږلی یو رسول او یا او دا دلته کې خو رسولی نه ویلی دی د دې مطلب دا دی چې یوازې دا پیغمبر نه هر رسول چې موږ رالیږلی دنیا ته الا لیطاع باذن الله نو هغه نه دی مګر د دې دپاره دی چې د هغه به اطاعت کیږي د الله په حکم سره او ښه طریقه څه وه ښه طریقه دا وه چې د دې نه غلطي وشوه او هغه سړي دغه شان چل وکړه نو په کار دا وه چې د دغې غلطۍ ازاله کړی وي او د هغې دا طریقه وه چې پیغمبر پاک له راغلی وي او معافي غوښتې نو پیغمبر پاک به د دې دپاره د الله په دربار کې د استغفار سوال کړی و
نو بس خدای به معاف کړو. نو هغه په دې کې هغه خپل ډت پیدا شو. ډت دی ته وایي په پښتو کې. وایي بیا پې ډت راغی. نو په دې هم ډت راغی که نه نو چې معافي غوښته وی او بس د انکسارې اظهار یې کړی وی چې پیغمبر پاک ته وی چې صاحب پوه شوی نه غلطي شوې ده. غلطي د چا نه شوې وه؟ د آدم علیه السلام نه شوې وه که نه؟ او غلطي د چا نه شوې وه؟ د شیطان نه هم شوې وه. دواړو نه په یو وخت شوې وه. هغه میوه وخوړه او د سجدې نه انکار وکړه. خو هغه چې میوه وخوړه نو د غلطۍ احساس وشو نو بیا معافۍ غوښته. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. خدای مونږ په ځان ظلم وکړو زیاتې وشه مونږ معاف کړې. او هغه ته وی تا ولې سجده ونه کړه؟ هغه ورته وی انا خیر منه زه بهتر یم نه کوم سجده. خلقتنی من نار و خلقته من طین. زه یې د اوره پیدا کړم دی د خټې نه پیدا کړی زه د ناف ظلم زه نه کوم سجده. نو هغه باندې ډت راغی او آدم علیه السلام معافي وغوښته خدای معاف کړه. بلکې بعضې روایتو کې داسې دي چې آدم علیه السلام ته کله معافي وشوه که نه نو هغه دوه رکاته مونځ وکړو د شکریې دپاره دوه رکاته مونځ وکړو. نو دا د سار مونځ چې دی نو دا د هغې یادګار دی. امانت شپې د خدای نه معافۍ غوښتې وې چې یا خدای غلطي وشو یا خدای غلطي وشو. د ایمان شان ګورې دا دی چې بس سړی د ایمان شان دا نه وي چې سړي نه غلطي نه کېږي او یا بدې ګناه نه کوي او یا بدې بس پاکي. ایمان شان دا چې غلطي وشي نو دی به بخنه وغواړي بس توبه وباسم خدای ګناه وشو توبه وباسم. نو امانت شپې توبې وویستې. نو مونږ چې کوم ټایم ته مولا بانګ وایي هغه وخت کې مولا نه وګوره خچې بانګې ویلې وې خو دې ټایم ته مونږ مولا بانګ وخوای. نو مولا بانګ مال ورته وویل شو چې معاف شو معافي وشو. دا نو هغه د شکریې دپاره په مانځه ودرېد. دا مونځ هم ورته الله القا وکړه. هغه داسې نه هغه دې نه څه خبرو چې مونځ څنګه یي خو الله ورته وښوده چې داسې. نو بس دوه رکاته یې وکړه دا د شکریې دپاره وکړه. او ابراهیم علیه السلام چې په ګډ چاړه راغله نو هغه چې سترګې کولو کړې ویستا قرباني قبوله شوه. یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا. موږ ستاسو نو په کاره ستا د قربانۍ جذبه هم په کار وه. نو هغه د څلورو رکاتو نیتو تړو نو ماسپښین ناموز د هغې نه شروع شوی. او عزیر علیه السلام چې دی نو هغه په کلي تېرېده ملک روان پروت و ویجاړ ورسه تباه برباد پراته وو مختنه سره تباه کړي وو ورسه شپږ لکه خلک یې وژلي وو. نو چې دی وی داسې او کلذی مر علی قرية وهي خاوية علی عروشها قال ان یحیی هذه الله بعد موتها فاماته الله 100 عام ثم بعثه. ارس دروان اجاړ تباه برباد پراته وو. یا خدای دا مړی به څنګه جمدی کیږي دلې د مړو پرته وی کنه. نو بس د باندې م خدای مرګ راوسته د سارې او مازیګر بیا جمدی کا. قال کم لبست؟ قال لبست یوما او بعض یوم. څونه وخت دې تېر کړه؟ ورته وی یو ورځ مې تېره کړه. دا ورځ یې هم صحیح څه ده ځکه چې مازیګر دی لا ماښام شوی خو نه دی. وی او مازیګر دی خو دا سل کاله پس مازیګر دی. ښه قال بل لبست 100 عام. اوس دغه خوراک او اسکاک ته وګوره نو خوراک او اسکاک بالکل تازه اوبه او تازه ډوډۍ چې ده سره څنګه په ګوتې کې وه نو ما کشان وه. اوس دغه خر ته وګوره نو دا خر جامه یو ځای کې وړوکې ملا تیرې بل ځای کې اوس وی ده ته ګوره دا زه څنګه یو ځای کوم. هواګانو ته حکم وکړو ذراتو ته او بیا هغه خر واپس تیار شو سرمن پہ وختا غوخه وینه وازګې اډوکي او رګونه هر څه پکې برابر شو خر آوازونه شروع کړو. نو دې د شکریې دپاره د څلورو رکاتو په مانځه ودرېده چې خدای دا تماشه مې ولیده دا څه دي. نو د مازیګر مونځ دغه وخت شروع شوی د مازیګر کې راجم دی شو که نه سل کاله پس. او بیا داود علیه السلام کور کې ناستو او ماخام نو بس دو کسه راغله په دیوال راوړی تصور المحراب قرآن کې راغلی سورې سواد کې
نو هغه یو بل ته وی زما هغه یو هغه بل یادو وی زما یوه ګډه ده او د ده ننن مې دي نو دې ما ته وی زما له دا یو ګډه راکړه په خپله سره ننن میاشتې او زما نه هغه یو غواړي نو داود علیه السلام ورته وی لقد ظلمک بسؤال نعجتک الی نعاجه دا خدای په تا ډېر ظلم کوي چې ګوره تا نه دا ګډه غواړي و ان کثیرا من الخلطاء لیبغی بعضهم علی بعض اکثر شریکان یو بل سره دا ظلم کوي په تجارت کې چې څوک شریک یو بل سره زیاتې کوي نو بس فوراً ورته پته ولګیا چې دا خو ما غلطي وکړه ځکه چې دا بل طرف نه خو مې تپوس نه کوي چې ته ولې د ده نه دا ګډه غواړې دا خو مې د ده دا خبره واورې ده کنه قاضي خو به د دواړو طرفو خبره اورې کیدی شي دا سلمه ګډه چې ده دا هم د هغوی او هغې ته غواړي نو پته ورته اندازه ورته وشوه چې دا کار مې غلطي مې وکړه نو د څلورو رکاتو په نیت باندې ودرېده نو چې درې رکات یې وکړو کنه نو په دې خپله غلطۍ باندې ډېر زیات تومانه نو بس بیا څلورم رکات یې نشه کولې د ډېرې جړا نه وه چې غلطه فیصله مې وکړه او عدالت ته وګوره کنه عدالت دی دا چې ما غلطه فیصله وکړه هغه بل طرف نه مې تپوس نه کړه چې ته ولې دا تا ولې یو قص په وینا باندې مې خبره وکړه او نن خو بس عدالت یې ول را بغی که په چا ظلم وشو که په چا سره نو چې درې رکاتې وشو نو څلورم ته پاس پانه سې دی شه د ډېر جړا نه نو بس په هغه درېیم رکاتې سلام وګرځو نو د ماښام مونځ شو د ماسخوتن دا چې دی نو پیغمبر د خدای ویلي دي وایي دا زما او زما د امت خصوصیت دی دا زموږ نه مخکې هېچا نه دی کړی د ماسخوتن مونځ لم تصلها احد قبلكم دا ستاسو نه مخکې به چا نه دی کړی دا د دې امت لپاره نو مطلب دا دی چې لکه سړی غلطي وکړي او بیا په هغې ستومانې جاړي نو بس کمال خو دغه دی خو دی چې دی نو دا کار ونه کړه ولو انهم اذ ظلموا انفسهم او که چېرې دی په ځان ظلم کړی وي جاو که او بیا تاله راغلی وي فاستغفروا الله او د الله نه بخنه غوښته وي واستغفر لهم الرسول او رسول د دې د پاره بخنه غوښته وي د دې نم یو مسله ثابته شوه چې هغې ته وسیله وایي ښه وسیله دا ده چې بني آدم یو نیک سړی لړ شي او هغه ته ووایي چې ته الله نه سوال وکړه زما د پاره دا وسیله ده اصل کې یو څو سیزونه وسیله ده نو په هغې کې یو دام نه هسې به وسیلې نه نیسي وسیله هغه سیز ته ویلې کېږي چې په هغې بني آدم خدای ته نږدې کېږي د ټولو نه اوچته وسیله د الله پاک نمونه دي ښه د الله پیغمبر ویلي دي اللهم انی اسألک بکل اسم هو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استأثرت به فی مکنون الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی خدای زستان استا د هر هغه نوم په واسطه او د هغې په وسیله ستانه سوال کوم چې کوم نوم تا ځان له پخپله ایښې دی یا دې په خپل یو کتاب کې نازل کړی دی یا دې خپل یو رسول ته ښودلی دی او یا دې د خپل غیب په خزانو کې ځان سره سنبال ایښی دی د هغه ټولو نومونو په وسیله زه ستانه سوال کوم چې قرآن زما د زړه بهار جوړ کړي ان تجعل القرآن ربیع قلبی نو د الله په نومونو باندې د الله وسیله دویم دا وسیله جایز ده او پکار ده چې بني آدم خدای ته د خپلو اعمالو وسیله پیش کړي چې خدای دا مې منځ وکړه دا مې زکات ورکړه دا مې حج وکړه دا مې روژه نیوه دا مې پلان کې دی نیکه کار وکړه نو د دې خاطر وکړي او نن خپل اعمال بني آدم په وسیله کې پیش کړي او دریم دا دی چې دا یو نیک سړی له بني آدم لړ شي او هغه ته سوال وکړي چې ته زما د پاره سوال وکړه ته زما د پاره د خدای نه سوال وکړه او هغه ولا سوال وکړي یو پاک سړی له بني آدم لړ شي نو دا وسیله صحیح ده څلورم دا دی چې بني آدم په دعا کې دا ووایي چې خدای زما نیکانو او صالحانو دیندارو خلکو سره مینه ده زما محبت دی هغوی سره نو دا هغه محبت زما وسیله کا نو دا محبت هم چونکې د خپل عمل دی کنه دا محبت هم دی کوي کنه نو په دغه وسیله هم جایز ده دا څلور وسیلې ټیک دی د دې نه علاوه هسې سړی نورې وسیلې نیسي نو دا ښکلی کار نه دی ښه هغه اختلافي خبرې دي او بې ضرورته دی
لکه داسې سړی وي چې دا خبر والا چې د ده په خاطر ما وبخې، نو دا خبره عقل کې نه راځي. د هغې یو وجه ده، دا قبر والا چې دی که نه د ده په خاطر ما وبخې، نو قبر والا چې کوم عمل کړی نو خو ځان له کړی که نه تالی خو نه دی کړی. دا سوال ده، هغه چې کوم اعمال کړی دي، هغه کوم پاک سړی تیر شوی دی، لوی الله ولی تیر شوی دی، نو خو هغه خپل کړی دي که نه تالی کړی دي. ته ځان له وکړه، لیس للانسان الا ما سعا، بني آدم ته به هغه ملاویږي چې کوم هغه کړي، نو کړي هغه دي. او لکه وایي چې ته وایي چې مالې دغه که ډوډۍ هغه خوري مړیږي به ته، نو داسې خو نه کېږي. دا نو چې رسول مولا استغفار کړی وي، لوجد الله تواب الرحیم، نو الله پاک به دی مونته وي، یعنی دی به لګېدلی وو، الله به مونته وو توبه قبلونکې رحم کوونکې، خودی خو توبه ونه باسله. فلا وربک، زما د ستا په رب قسمې، لا یؤمنون، دی ایمان نشي لرلی، دی مؤمنان نه دي، حتی یحکموک، تر دی چې دی فیصله پتا ونه کی، فیما شجر بینهم، هغه جګړه کې چې کوم د دې په منځ کې راشي، ثم لا یجدوا فی انفسهم، او بیا دی ګوري نه مومي په خپلو زړونو کې حرجن تنګي، په زړه کې ورته تنګیم نی. یو داسې فیصله یې چې بنده ورته لږ خوشحاله نه، خو بس مجبوری ده، نو بله لارې نشته، منی به. یو دای چې د زړه د اخلاص یې منی ګوره، نو چې د پیغمبر فیصله د زړه د اخلاص منی، مما قضیت، په هغه فیصله کې چې کومه تا کړي، و یسلمو تسلیمه، او دی هغې ته سر تسلیم خم شي چې څه پیغمبر فیصله کوي بس هغې ته مونږ تیار یو. ولو انا کتبنا علیهم ان اقتلوا انفسکم او اخرجوا من دیارکم ما فعلوه الا قلیل منهم ولو انهم فعلوا ما یعزون به لکان خیرا لهم واشد تثبیتا. دا په بنی اسرائیلو باندې دا یو امتحان راغلی او زبردست، چې هغې کومو خلکو د سخي عبادت کړی، او موسی علیه السلام کله د کوه طور نه راغی، نو چې کومو خلکو د سخي عبادت کړی، نو هغه هغې باره کې الله حکم نازل کړ چې د کومو خلکو نه دی کړی، نو هغې به لګي او د سخي د عبادت کوونکي به وجني. دا خبره تیره شوې ده که ستاسو یاد یې یادم. د دې خو ارتداد کړی دی، مرتد شوي دی، نو د خدای حکم دا و چې کومو خلکو د سخي عبادت نه دی کړی، او هغه ستاسو د قام قبیلې هغه خلک چې چا کړی دی، نو دا خلک به لګي او هغوی به قتل کړي. دا د هغې د مرتدوالي سزا ده. نو دلته کې موي چې که چېرې دې خلکو ته مونږ دا ووایي چې چونکې د پیغمبر د فیصلې د نه منلو په وجه باندې تاسو مرتد شوی، نو ځان قتل کې اوس، نو دې ته هم دې نه تیارېږي. دا ورپسې آیت دا دی، چونکې د دې په زړونو کې خو د اطاعت او د تابعداري هغه ماده نشته، نو که دې ته دا وویلی شي چې د پیغمبر د فیصلې د نه منلو په نتیجه کې خو تاسو د اسلام نه خارج شوي یې، نو که ځان دې دایره کې واپس را دننه کول غواړی، نو قتل ته تیار شي، نو بس بیا به مونږ ومنو چې تاسو تابعدار یې، نو هغې ته هم نه دي تیار. دا ورپسې آیت دا دی، ولو انا کتبنا علیهم، او که چېرې په دې باندې مونږ دا خبره لازمه کړو، ان اقتلوا انفسکم، چې تاسو خپل ځانونه قتل کړئ. خپل ځان د قتل کولو مطلب دا نه چې ځان له مرې چاړه راکاږي، یعنی دې ته تیار شي چې قتل کیږو، بل څوک به هم قتل کوي خو لکه قتل کیږو به، دې ته تیار شي ذهني طور. او اخرجوا من دیارکم، او یا د کلي نه وځئ، جلا وطن شي، ځکه چې تاسو د ادارې اسلام نه خارج شوي، نو ما فعلوه الا قلیل منهم، دا کار به ونه کړي پکې څوک سوا د لږو کسانو نه. داسې یو څو تنه وه پکې چې ته پیدا شي چې هغه به راغب شي دین طرف ته، ورنه دا باقی دې خبرې ته تیاریږي نه.
ولو انهم فعلوا ما يعزون به او كچر دي او کی اغا کار چ د کم وت نصیحت کی لکان خیر لهم واشد تثبیتا نو دا بد دی د پر ډیر بهتری او ډیر مضبوط بید ثابت قدمه په اعتبار سره د دې جمله دا مطلب دی چې اوس مونږ د دین اړو د دې خبره مطالبه کو نه چې ځان قتل کېدو ته تیار کې خو دا مطالبه خو ته کو چې توبه وباسه کنه توبه خو کم از کم وباسه د پیغمبر د مخالفت نه نو کدا توبه دی وباسله نو لکان خیر لهم دا بد دی د پر ډیر بهتری او اشد تثبیتا او ثابت قدم به پاتې شي په دین باندې او زمونږ د طرف نه وسره دا وعده ده چې ویزل آتیناهم من لدنا اجرا عظیما مول د خپل طرف نه ډیر لوی اجر بیا ورکو ولهدیناهم صراطا مستقیما صراط مستقیم هدایت به ورته وکړو دا ډیر عجیبه وعده دي د هغه سړي دپاره چې د چا نه سنګینه غلطي شوي او بیا توبې ته اراده یي نو دا څونه وعدې ورسره خدای کوي زه به درته نیغه لار وښیم زه به دې ثابت قدمه کما زبد الاجر عظیم در کما خود توبه واسه ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما دا ایت ډیر زیات قیمتي ده هغه څوک چې اطاعت کوي د الله او د هغه رسول نو داسې نه دی ویلې چې دی به مونږ جنت ته بوزو وی چې څوک د الله او د رسول اطاعت کوي نو دی به د پیغمبرانو صدیقانو شهیدانو او د صالحانو سره زه په جنت کې یو ځای کم دا سروالی ډیر اهم دی دا سروالی زه به ورسره کم ابل ورځ یو ځای کې یو پروګرام نو کې ما یو نقطه وویل بس یو سلور پنځه منټه بیان پکې زما د دنیا خلکو دا دغه ډیرو تقریر کوونکي ډیرو کنه نو بس ټول له پنځه منټه ورکول نوح علیہ السلام کله کشته جوړ کړه او درې زامنې پکې سوار شو حام او سام او یافس یو زوی بار پاتې شه عامو کتابونو کې دغه نوم کنعان دی کنعان او بعضې کتابونو کې نوم یام راغلی دی ی الف یا میم یام نو دی چې بار پاتې شه نو پلار ولا بیا آواز ورکړه وایي بچی راځه نو ګوره دغه سات کې ورته دا نو یې چې بچی کلمه ووایه چې کلمه ووایه که نه نو که بیا ډوبم شي نو خیر دی ځکه چې خو که سړی کلمه ووایي مسلمان شي نو خو کوبه اوسي نو خو جنتی خو دی بیا مو نو داسې خبره ورته وکړه وی یا بنیر کم معنا بچی مونږ سره راسور شه مونږ سره شه داسې ورته نه چې کلمه ووایه خدای ومنه رسول ومنه ویا بنیر کم معنا بچی مونږ سره راسور شه ښه او بیا ورپسې جمله ډیره عجیبه ده داسې ورته ونه وایې چې ولا تکم من الکافرین کافرانو نه کیږه ما کافر کیږه ما داسې ورته ونه وایې ولا تکم مع الکافرین کافرانو سره کیږه ما سره مع کافرون کې سات کافرون مې سینه کافرون کې سات اغي سره کې ګم نو د دې یو جيبه مطلب دی چې که مونږ سره شوې نو مونږ کې به حساب شي که اغي سره شوې اغي کې به حساب شي نو که کافر نه مې خو چې کافر سره نو کافر کې به حساب وي نو دلته کې همداسې یو خبره ده ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین چې څوک د الله او د رسول اطاعت کوي نو دی به د هغه چا سره وي چې په چا الله انعام کړی دی د هغې سره به وي چې هغه پیغمبران دي هغه شهیدان دي صدیقان دي صالحان دي هغې سره به وي او هغوی به کوم ځای وي هغې خو به جنت کې نو دی به ورسره وي
یو مشهور قاعده ده قاعده او هغه دا ده چې القرآن یفسر بعضه بعضا دا قرآن چې دی نو د دې د بعضې حصې د بعضې حصو تفسیر کوي په خپله دا قرآن د یو ځای آیت هغه د بل ځای تفسیر کوي هر ځای داسې نه دی هر آیت داسې نه دی خو ډېر پکې شته داسې نو چې کله مونږ دا ووایو چې اهدنا الصراط المستقیم خدای مونږ ته نیغه لار وښایه صراط الذین انعمت علیهم لار د هغه چا چې په چا باندې تا انعام کړی دی نو هغه څوک دي نو دا ځای د هغې تفسیر شو انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین اچا باندې چې انعام شوی دی نو پیغمبران دي صدیقان دي شهدا دي او صالحان دي دې سره به یو ځای نو ملګرتیا ډېره اهم شی ده حدیث کې راغلی چې سړی د خپل دوست په مذهب وي المرء علی دین خلیله چې د ده دوست کوم مذهب وي نو دی په هغې حسابېږي نو مزان له ښه دوست کتل پکار دی ښه مجلس کتل پکار دی په خراب مجلس سړی خرابېږي او هغه نیک سړی که په ښه ماحول کې کینی بد سړی نو هغه به پکې ښه شي خو دا یو عجیبه غوندې خبره ده اشرف علی تانوی صاحب نه چا تپوس وکړه چې ښه سړی او خراب سړی دی لکه دا حکم دا چې یاره د سړي د پاره ښه صحبت پکار دی ښه صحبت سړي له پکار دی صحبت خو پیژنې کمپنی نو تا له ښه کمپنی پکار ده نو چې څنګه هغه بد سړي د کمپنی د وجې نه دا ښه سړی خرابېدی شي نو دغه شان هغه بد که ده سره کینی که نه نو هغه باندې د ښه والي اثر راتلی شي که نه نو دا خو اله چې دا نیکې ځان سره پرېږدي که نه تاسو پوه شوې لکه نیک سړی د بد ماحول سره به دی بد شي خراب به شي خو هغه بد سړی که ته اوس نیک سړی سره نه پرېږدې چې یاره دا نیک به خرابېږي نو دا بد به کوم ځای سمېږي او هغه بد سړی دی نیک سره دی وجه نه نه پرېږدي چې دا نیک به خراب نه شي چېرته نو دا بد خو به ټول عمر بد پاتې شي نو هغه ورته وایي چې داسې کار دی چې دا بد چې دی نو دا به ته یو نیک سره نه پرېږدې دی به د نیکې ماحول ته راولې یو نیک سړی وي یو د نیکې ماحول وي نو په نیکې په ماحول کې به ټکېږي او نیک سړی چې دی که نه نو هغه د بدی ماحول ته وتلو ته ضرورت نشته هغه چې یو بد سره ملو شي که نه هم به خرابېږي دا بالکل ټیک خبره ده دې ته زه مثال درکوم دا خبره ما پیچیده وکړه خو بیا یې درته آسان ومه بد سړی که نیکې نو هغه به د نیکې ماحول ته راولې نو نیک به شي داسې ده که نه خو که ښه سړی ته خرابول غواړې نو هغه ډمخانې ته د بوتلو ضرورت نشته چې یو ډم سره کینی خراب شي پوره ماحول ته ضرورت نشته بیا او د دې لنډ مثال داسې ده الله پاک یو ډېر لوی ترتیب روان کړی زموږ په وطن کې په ټوله دنیا کې د تبلیغ دا که نه خدای دې قائم ساتي نو ګوره بدا شي اجلاګانو پکې توبې ویستې او هغه اجلام بیا جومات کې ناشتی او ښه مزیدار او پټکې وایلي او ښکلې خبرې کوي او مزیدار که نه خلک ورته ناشتی ډېر زمانه شو یو اته کاله به کېږي زه یو سې روزې لتلی وم نو دا د ټکر مکر دغه طرف تم چې تشکیل شو میخوا د تخبیا غاڼې ته نو هلته یو کس و نو هغه زمونږ هغه امیر صاحب چې و نو هغه وایي چې ماښام به زما یو ملګری راځي هغه بیان کوي موږ ښه هغه ملګری چې راغی نو هغه دغه و او توبه ایستې وه
نو هغه چې په محراب کې ودرېد او بیان یې شروع کړ، نو هغه ابتدا کې خو هغه ټوله لکان وو او مالی خلق هم وو، نو هغه چې یو څو پرې هغه لاس وول روول که نه، نو بس الکانو خاندل او ټول په یو بل پرېواته، خو خپل انداز کې خبرې کولې. خو چې کله هغه هغه خبرې شروع کړې، بیا هغه خبرې چې د هغه کمې مقصدي شروع شوې، نو ما هم جړله، د جومات هغه امام هم جړله، هغه ټولو خلکو هم جړله، او هغه سړي په خپله هم جړله. او د هغه په هغه خبرو کې دا وه، د هغه لبې لباب دا وه، نور خو په هغه کې بلا واقع ده. بیا مونږ وایو چې اوس دې دا خبرې نه بس کوي، خو د هغې خلاصه دا وه چې ما به دواړو خپو ته وې ګنګړي اچولې وو، دوپړی مار به راسره وو، لاسونو ته به مې سا اچولې وو، خپو ته به مې پینځې به اچولې وو. نو امانت شپه به زه ګډ شوم، نور به هم راسره وو، بله کسان به وو که نه اجلاګان، ټوله شپه به ګډ شو. نو چې سار ته به پېشمني ته به خبره نږدې شوه، نو بیا به زری زری وو، نو بیا به راته هغه بیګانې روجي بیا راته کېښودې ودونو مدونو کې که نه، هغه به مونږ له چا ګرمولې خو نه، خو بس هغه خان په دیک کې بچې سویخ میخ پاتې وو، نو بس هغه بیا راته کېښودې. هغه به زمونږ د مرې نه گزېدې نه، خو مونږ خو غږ نه شو کولې، زمونږ قدر خو نه، خو بس د هغه ګډېدو د حده پورې. او بیا به راله پیسې میسې هم راکړې، او که خبره به هم کوله نو ټق به را نه ایسته، اجلا به شي او خبرې به شي. دا خپل دا یو ماضي بیان کړه، وی اوس مې دا ال وی دا یو څو د خدای بندگان راله را پورې اون خاته، نو زه یې د دغه ځای نه را بار کړم او را ووتو. وی اوس زه په محراب کې دا دې ولاړې ما، نو یو یې ماته اشاره وکړه، وی یو دا عالم ناست دی، یو د جومات د امام ناست دی، وی هغې ښکته ناست دی، زه په ممبر ناست یم او د خدای او د خدای د رسول خبرې کوم. او اوس چې دی نومونځ بیان میان ختم شي، نو بیا به د کلي خلک ای به تاسو له اکرام کړي، نو مونږ به دا ځای غوښې او تیکې او چرګان او وروجې او دا به خورو، میوې به خورو، او په عزت به راته خلک ښکته به رکېږي، او په سر مې پټکې پروت دی، غټه غټه ږیره مې ده. وی دا د دې دین برکت دی، کنه وی زه ټوله شپه ګډېدم. نو دا معیت چې دی، دا ملګرتیا چې چا سره سړی ملګری دی، نو دغه سړی به دې ماحول ته راولې، او که نه دا ښه سړی هغه پورې ونښلي ونښلي، نو ګوره دې خرابېږي بیا. او دا مثال مې دلته درکړی وو که تاسو ته یاد دي، چې یو ښکلې مزیدار مولۍ صاحب وي که نه، سپین پټکی په سر یې، لاس کې تسبیح، بل لاس یې اجلا لاس کې ورکړي په لار روانې، نو هغه اجلا به څوک هم یاد نه کړي چې یاره دومره صالح او نیک اجلا دی، ګوره مولۍ صاحب له لاس کې لاس ورکړی دی، داسې به څوک نه وایي. بلکې د دې د برعکس پوهي، اے دې که دې مولۍ صاحب ځان شرمولې نه دې څه کوي. نو دغه کار غلط دی، ګوره امایت نه دا مطلب نه دی، نه دا مطلب دی چې دې ځان ته راغب کول دین طرف ته، نه مطلب دی. اسې هغه سره په لاس کې لاس ورکول او بازار کې ګرځېدل په دې خو ځان شرمول دی، اگر چا خو او که بدنامي ده. نو مایت ډېر اهم شی دی، یو ځایوالی. نبیین پیغمبران، نو تر ټولو نه لوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. صدیقین، ابو بکر صدیق. او شهدا، هغه دا پاتې درې واړه شهیدان دي، ښه عمر، عثمان، علی، درې واړه شهیدان دي. او صالحین، نو دا د امت ته باقی دا پاتې نیکان خلق او اولیاء او بزرگان او علما او شهید، دغه د قرآن ویونکي او دا لوی لوی پاکان خلق دا ټول صالحین کراله. وحسن اولئک رفیقا، او دا ډیر ښه ملګري دي، دا ټول ډیر ښه ملګري دي. ذالک الفضل من الله، دا د الله فضل دی. وکفا به علیما، او کافی دی الله پاک د علم په اعتبار سره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الم تر آیاتان کتلی الی الذین، اغه خلقتا یزعمون
چې دا غي دا ګمان دی انهم امنو چې ګنی دی ایمان روړی دی بما انزل الیک په هغه څه چې نازل شوي دي تا ته وما انزل من قبلک او په هغه څه چې نازل شوي دي ستا نه مخکې یریدون او دا اراده کوي ان یتحاکمو الی الطاغوت چې خپل فیصله اوسی طاغوت لا وقد امرو او حال دا دی چې دی ته حکم شوی وو ان یکفرو به چې دی د دې طاغوت نه انکار وکړي ویرید الشیطان او اراده کوي شیطان ان یضلهم چې دی گمراه کی ضلالا بعیدا پلری گمراهی سره و اذا قیل لهم او هر کله چې دی ته ویل شي تعالوا چې تاسو راشه الى ما انزل الله هغه څه طرف ته چې الله پاک نازل کړی دی و الى الرسول او رسول طرف ته رأيت المنافقين متبؤين منافقان لرا يصدون عنك صدودا چې تنبیهی بتانا په تنبیدو سره فكيف اذا اصابتهم پس رنگ حال په هغه وخت کې چې اورسید دوی ته مصیبت بما قدمت ایدیهم په سبب د دې چې لیگل کړو لاسونو د دوی ثم جاءوک او بیا راغله تعالی یحلفون بالله او قسمونه خوړل په الله پاک ان اردنا چې زمونږ اراده نه وا الا احسانا مگر د خیګړي و توفیقا او د روغ دراوستو اولئک الذین دا هغه خلق دی یعلم الله چې الله عالم دی ما فی قلوبهم په هغه سوچ د دی په زړونو کې دی فاعرض عنهم نو پست مخ وګرځو د دوی نه وعظهم او دیت نصیتوکا او وقل لهم فی انفسهم او خبروکا دیت دی پدے نفس کے پٹا قولا بلیغا خبرا پخا وما ارسلنا من رسول امنگ ندر علی گلی یو رسول الا لیطاع باذن اللہ مگر د دې د پارا چې د اغبه اطاعت کیږي د الله په حکم سره ولو انهم او کچری دوی اذ ظلموا انفسهم په هغه وخت کې چې کله دې ظلم وکړ په خپل ځان باندې جاءوکا راغله وی تعالی فاستغفر الله او دا اللہ نے بخنا غختے وے واستغفر لهم الرسول او بخنا غختے وے دا دوی دا پارا رسول لوجد اللہ ندیب منتے وے اللہ پاک لرا تواب الرحیم توبہ قبل ان کے اور رحم کا ان کے فلا وربکا نو پس زما دستا پر رب قسمی لا يؤمنون دي ایمان نشلرلے حتى يحكموك تردی چ دی فیصلہ پتا ان کی فيما شجر بينهم هغه مسلو کی چک میں پیدا کی د دی پمنس کے ثم لا يجدوا في انفسهم او بیا دی ان ممی پخپل زلونو کے
harajan satangi mimma qadaita da aga faisalina je kama tawke wa yusallimu taslima awdi ghala ki di wata pa ghala ke khodo sara walau anna katabna alayhim aw kachari munga lazim kadewe pa dwi bande aniqtulu anfusakum chetasu qatal ke khpal zanuna awi khruju min diyarikum yad khpal kuruna uze ma fa'aluhu nuda kar banave kade illa qalilum minhum magar lagu kasano padwi ke walau annahum fa'alu aw kachari di kadewe haga kar ما يعزون به چدا کم ورت نصیحت شویو لکان خیر لهم ندا بڈیرا بہتر وے ددید پارا واشد تثبیتا او ڈیرا کلک بوے د ثابت قدمے پہ حوالہ و اذن لا اتیناهم او پدغه وخت بمون دیل ورکڑے وے مل لدنا دخپل طرفا اجرا عظیما لوی اجر ولہدیناہم او دیل بمونگا ہدایت ورکڑے وے صراطا مستقیما دنیغ لارے ومن یتع اللہ والرسول او ہوا سوک چے اطاعتو کی دا اللہ و دا رسول فولائک مع اللذین نو دا با اغا خلق سروی انعم اللہ علیہم چی چابانی اللہ پاک نام کرے دے من النبیین چی اغا پیغمبران دی والصدیقین او رشتین دی والشہدائی او شہیدان دی والصالحین او نیکان خلق دے وحسن اولائک رفیقا او ډیر بهترین مرګری دی ذالک الفضل من الله دا الله پاک فضل لے وکفا باللہ علیما او کافی دی الله پاک په علم کې معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ وائی چہ انہو سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن افضل الایمان معاذ ابن جبل دا عظیم الشان صحابی او دا جمعی پا دے خطبو کی بتا سدائے او دا غلوستی او ریدلی ارحم امتی بی امتی ابو بکر و اشدهم فی امر اللہ عمر و اصدقهم حیاء عثمان واقضاهم علی دا سلور یو یاد کرے زما پا امت بانے دا ٹولو نا ڈیر رحم کو ان کے ابو بکر دا او دا اللہ پا قانون کی دا ٹولو نا استغ عمر دا او دا ٹولو نا ڈیر حیاناک عثمان دا او دا ٹولو نا بہترین فیصلہ کو ان کے علی دا او دے سر نورو مشتا و اقرأهم ابی بن کعب زما د امت د ټولو نه لوی قاری ابی ابن کعب ده او واعلمهم بالحلال والحرام معاذ ابن جبل په ټولو کې سیوا په حرام او حلال باندې پویا معاذ ابن جبل ده او افرزهم زید ابن ثابت افرز هغه چاته وایي چې څوک په میراث ډېر ښه پوهیږي نو د ټولو نه سیوا په میراث باندې کہ میراث گران کار دے دا میراث تقسیم ڈیر گران دے نو دا زید ابن ثابت نو دا معاذ ابن جبل چے دے نو دے وئی ما یو سڑی وے دا پیغمبر پاک نا تپوسو
عن افضل الايمان چې د ایمان لوی د فضیلت عمل څه ده دا مطلب نه دی چې کنه صرف دا دی بل څه به نه کنه خو د موقع مناسب پیغمبر پاک جدا جدا خلکو ته جدا جدا جواب ورکړی ځکه چې د موقع مناسب خلک جواب ورکوي نو دته وی قال ان تحب لله و تبغض لله وی د ایمان لوی عمل دا دی چې ته چا سره مینه کوي نو چې د الله د رضا لپاره وکړي او که د چا نه نفرت کوي نو هم چې د خدای د رضا لپاره وکړي چې یو سړی د الله لپاره بدی شي ای داسې ښه په ژوند کې داسې بلا خلک زموږ مخې له راځي چې هغه زموږ بدی شي بنده وي چې یاره نه ملي دی نو دا بدیشتوب چې ستا د خدای دپاره یې نو خپه د خپل ذاتي غرض په بنیاد نه او دغه شان چې محبت سړی چې سره کوي نو بلا شي خلک دنیا کې داسې شته چې هغه زمونږ به داسې په مخامخ لیدلی هم نه یا به هم لیدلی خو مونږ به یې پیژنو خو مونږ به نه پیژنې خو بیا هم د بنده په زړه کې هغه سره هغه محبت وي نو دا د یو نسبت د وجې نه چې دا د دین سره یا د وطن سره یا دې حوالے سره یو تعلق نو چې ستا مینه او نفرت دا دواړه د خدای د رضا په بنیاد دویم ډېر عجیبه دریمه خبره ده وتعمل لسانک فی ذکر الله او دا چې ستا خپل ژبه پس په ذکر کې استعمال کړي چې ژبه دې په ذکر چلیږي او چلیږي او چلیږي او بس همیشه ذکر کې بس چې سړی هسې ناستی که نه نو ذکر دې کوي قال وماذا یا رسول الله وتبی د هغې نه علاوه نور وی وان تحب للناس ما تحب لنفسك ما تحب لنفسك وتكره لهم ما تكره لنفسك ته د بل چا دپاره هغه شی خوښی چې کوم د خپل ځان دپاره خوښی او د بل چا دپاره هم هغه شی بد ګڼې چې کوم د خپل ځان دپاره بد ګڼې نو دا مضمون پرون تیر شوی مو خو هغې کې لږ شان اختصار و دی او لکه خبره اوږده کړه د بل چا دپاره بد هم هغه شان شی یو ګڼې چې کوم د خپل ځان دپاره ګڼې نو چې کوم دی په خپل ځان سود نشي نو بل لیم مه دغه کوه که هغه دنه مشوره وغواړي نو هغه لم د هغې مشوره مه ورکوه دا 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 یو ډېر تفصیل طلب خبره خو په لنډو دغه کې دا مطلب دی اللهم صل على سيدنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين دا مرګري خواخ بیمار ده اسپتال کې پرته ده دعا ورته وکړي چې الله پاک صحت نصیب خدای پاک د غیب د خزانو نه شفا نصیب کړي خدای پاکه ته جوړ کړي د نیکو اعمالو دپاره صحت نصیب کړي خدایه نور چې په دې مجلس کې څونه ملګري ناست دي خدایه د چا ذهني جسماني روحاني بیماری دي خدایه د ټولو بیمارو له خدای ته د غیب د خزانو نه شفا نصیب کړي یا زمونږ په ټولو کې چې د چا په کورونو کې زنانو نارینو ته مشرانو کشرانو ته بیماری دي خدایه که هغه د روح دی او که د جسم دی او که د ذهن دی او هر څنګه چې دی خدایه ته ول د خپلو خزانو نه شفا ورکړي او خدای پاکه د کورونو نه نور قسمه قسم پریشانۍ دي جنگ جګړې یا نور څه خدایه د هر چا د کور نه ختم کړي زموږ دا څونه ملګري چې ناستې د چا څومره دینی ضروریات دي دنیایي ضروریات دي مالی ضروریات دي خدایه د ټولو ضروریات ته د خپلو خزانو نه پوره کړي او خدای پاکه زموږ په په دې ملګرو کې مونږ ټول خامخا هر سړی څه ناڅه قرضدار یو خدایه ته د ټولو قرضونه د خپلو خزانو نه ادا کړي او د ټولو ضرورتونه حاجتونه ختم کړي د دښمنونو هم خدای ته وساته د ظالمانو د زور هم خدای ته وساته په بل چا باندې مونږ له د ظلم کولو وس را مکړي خدایه او بل چا له وس ور مکړي چې په مونږ باندې ظلم وکړي او خدایه د تحصیل او د تاڼې او د کچرو او د عدالتونو نه هم خدای ته وساته د هسپتالونو نه هم وساته او ډاکټرانو له تلو نه هم وساته د خپلو خزانو نه راته صحتونه نصیب کړه د قبر د عذاب هم وساته د زنکدن د سختۍ نه هم وساته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت زموږ په قیامت کې نصیب کړه
داغی د مبارک اللہ سلم د حوض کوثر و نصیب کے خدائے داغی پہچان رہتا آسان کے د قبر سوال جواب رہتا آسان صلی اللہ